السلام علیکم، زه سلطان محمد سروریم. پاموکړی د ازادي رادیو دغو سیمایزو او نړیوالو خبرونو ته. د جرمنی صدر اعظم وایي برلین او اسلام آباد لیوال دي چې په خپلو کې دوه اړخیز اړیکې پیاوړي کړي. انګلا مرکل پرون خپل پاکستانی ساری نواز شریف سره په برلین کې تر کتنې وروسته وویل جرمنی غواړي په پاکستان کې او په تیره د انرژۍ په سکتور کې پانګونې زیاتې کړي. میرمن مرکل زیاته کړه چې د جرمنی د پراختیا دولتي بانک اوس هم په پاکستان کې د اوبو د برېښنا په شمول د انرژۍ په بیلابیلو پروژو کې فعالیت لري، خو د امنیت نیاوړتیا هلته کله ناکله خنډ جوړوي. نواز شریف چې د یوه دوه ورځني رسمي سفر په مقصد د دوشنبې په ورځ برلین ته ورسېد وویل جرمنی کمپنیو د پاکستان د انرژۍ سکتور سره سخته لیوالتیا وښودله. میرمن مرکل د نوبل د جایزې ګټونکې ملالا یوسفزی هم وستایله او هغه یې د پاکستان هویت وبلله. د امریکا او چین ولسمشرانو په بیجینګ کې د خبرو په ترڅ کې د نړۍ د اوبو او هوا د بدلون په وړاندې د مبارزې نوي اهداف اعلان کړل. باراک اوباما وویل ګلخانهي ګازونه باید تر 2025 کال پورې د 2005 کال په نسبت 28% کې کم شي. د چین جمهور رئیس هم وویل چې تر 2030 کال پورې باید د ګلخانهي ګازونو مخه ونیول شي. که چیرې د ګلخانهي ګازونو اندازه په هوا کې ډیره وي، نو د لمر د وړانګې نسبتاً کم انرژي بیرته فضا ته ستنیږي او په نتیجه کې ځمکه ګرمیږي. د امریکا جمهور رئیس په بیجینګ کې د آسیا پاسیفیک د مشرانو اقتصادي غونډه کې برخه واخیسته. د سولې لپاره د نوبل د جایزې ګټونکي او په ایران کې د بشري حقوقو وتلې مدافع وکیل شیرین عبادی وایي د جمهور رئیس حسن روحانی په دوران کې د بشري حقوقو وضعیت ښه شوی نه، بلکې نور هم ناوړه شوی. میرمن عبادی وویل توپیر یوازې دا دی چې پخوانی جمهور رئیس احمدی نژاد بشری حقوق محدود کړل او روحانی ژمنه کړې چې د بیان په ازادي لګول شوي قیودات او د ښځو او اقلیتونو خلاف تبعیض کموي. میرمن عبادی په نیویارک وویل چې د توندلارو د سخت مقاومت په وړاندې روحانی ډیر څه نشي کولی. او د پولند چارواکي وایي د خلاصو او ملتپالو ډلو د کلنی لاریون په ترڅ کې د زور زیاتی له امله پرون تقریبا 50 تنه ټپیان او څه د پاسه 200 نور ونیول شول. نښتې هغه مهال رامنځته شوې چې 200 کسان چې اکثرو یې مخونه پټ کړي وو د خپلواکۍ د ورځې په مناسبت د ملتپالو له غونډې بیل شول او په پولیسو یې د کاڼو او اور اچونکو پټاقیو ګزارونه وکړل. پولیسو هم په دغو کسانو اوبه وشیندلې. په تیرو کلونو کې هم په پولینډ کې د خپلواکۍ د ورځې په مناسبت د زور زیاتی پیښې شوې دي. درنو لیدونکو، د دغو خبرونو نورو مهمو رپورټونو او مرکو لپاره د موږ پته مه هیروئ. ازادي راډیو ډاټ کام. مننه. آباد اوسئ. ازادي راډیو هر سهار له 8 بجو ټول ورځ تر 8 بجو په منځنۍ صفه 12 شپږ نوي او اف ام 13.5.